بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علنور وزیر کتونکو زه په پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن به د پارلماني ممبرانو سره په بجټ باندې خبرې کوو چې کوم حکومت موجوده بجټ پیش کړی دی، نو آیا د دوی په خیال باندې دغه بجټ عوام دوست بجټ دی او کنه، او د نه علاوه چې کوم دغه بجټ دی سرکاري ملازمینو نه علاوه چې کوم عام غریب خلک دي د هغوی دپاره څه ریلیف دوی ته په نظر راځي او کنه، او د نه علاوه چې کوم موجوده مهنګایي ده چې د حد نه سوا ده، په دې حواله سره د دوی چې کوم غریب ولس دی ورته پیغام څه دی، په دې مختلفو څیزونو به د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. بجٹ عوام دوست بجٹ ہے. دیکھیں، بجٹ مشکل حالات میں دیا گیا بجٹ ہے. حالات سازگار نہیں تھے. ان حالات کے اندر، غیر معمولی حالات کے اندر جو ہے ایسا بجٹ دینا ایک چیلنجنگ معاملہ تھا. پھر بھی پوری کوشش کی ہے تنخواہوں میں اضافے کی صورت میں، یا آپ دیکھیں کہ نوجوانوں کے لیے جو یوتھ ڈیولپمنٹ کے پروگرامز ہیں، یا آپ یہ دیکھیں کہ خواتین کے حوالے سے جو ہے بہتر ان کو اکانومک سپورٹ دینے کے لیے اقدامات لیے گئے ہیں. اور زرعی اعتبار سے، اور سب سے جو بڑی بات ہے جو ہماری تجارت کو بڑھاوا دینے کے لیے، تو چیزیں اس میں بہتری ڈیولپمنٹس لائی گئی ہیں. انرجی کے لیے، کراچی کے لیے پانی کا بہت بڑا پروجیکٹ جو ہے، جو کہ بہت اہم ہے کراچی کے بنیادی مسئلہ ہے. ہمارے مسائل بہت ہیں اور وسائل کم ہیں. کم وسائل میں بہت سارے مسائل کو دیکھنا اور ان کا حل نکالنا ایک پیچیدہ معاملہ ہے. میں سمجھتی ہوں کہ بجٹ جو ہے وہ بہت ہی تحمل سے سوچ بچار کے بعد جو ہے وہ بنایا گیا ہے مشکل حالات میں. اس لیے یہ کوئی بہتر حالات ہوتے تو اور اس سے مزید بہتر بجٹ آ سکتا تھا. بجٹ میں سرکاری ملازمین کے علاوہ ایک عام غریب آدمی کے لیے کوئی ریلیف آپ کو نظر آیا ہے یا نظر آ رہا ہے؟ میجرز کے لیے بھی تنخواہوں میں اضافے کی جو بجٹ میں تجویز ہے وہ بہت میں سمجھتی ہوں مثبت بات ہے، پازیٹیوٹی ہے، اور عام عوام کے لیے اس میں سہولت ہے. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ آپ دیکھیں ہم اپنے نوجوانوں کو بہتر یوتھ ڈیولپمنٹ کے پروگرامز دیکھ رہے ہیں. اب جو خواتین کے لیے اسکل ڈیولپمنٹ کے پروگرامز ہیں جس میں خواتین کو جو ہے وہ اپنی روزگار بہتر سپورٹ، انکم سپورٹ کے لیے کام کرنے کا موقع ملے گا. تو بہت ساری چیزیں ہیں، اچھی چیزیں تو ہیں. زیادہ مہنگائی کے حوالے سے آپ کا غریب لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ دیکھیں، میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں غریبوں کے لیے نہیں، پیغام تو ان امیروں کے لیے ہے کہ جو اسراف کرتے ہیں، جو اپنے پیسے کا فضول خرچ کرتے ہیں، جو میانہ روی اختیار نہیں کرتے، جو یہ احساس نہیں کرتے کہ ان کی ذمہ داری سوسائٹی میں کیا ہے، ان لوگوں سے میرا پیغام ہے. جو ٹیکس نہیں پے کرتے، میرا پیغام تو ان لوگوں کو ہے جو ہے لگژری کی زندگی پسند کرتے ہیں اور ٹیکس پھر بھی نہیں دینا پسند کرتے. ایویڈرز، ٹیکس ایویڈرز سے ہے میرا پیغام کہ آپ ٹیکس دیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے ایک رسپانسبل سٹیزن کی صورتحال میں. غریب کو میں کیا پیغام دوں؟ غریب تو محنت بھی کر رہا ہے، مشکلیں بھی سہ رہا ہے، برداشت بھی کر رہا ہے. غریب کے لیے تو میں سمجھتی ہوں کہ جو ہے اس کے لیے تو ہمیں ایفرٹ بھی کرنی ہے اور اس کا بازو بننا ہے. تو صبر سے کام لینا چاہیے غریبوں کو. غریب تو آلریڈی صبر کر رہا ہے میرا بھائی، اسے کتنا صبر کرائیں گے؟ وہ تو آلریڈی صبر کر رہا ہے. اقدامات اٹھائیں گے غریبوں کے لیے، حکومت کا آپ لوگ حصہ ہیں. عام عوام مشکل میں ہوتی ہے، اور میں نے جس طرح آپ سے کہا جو ٹیکس ایویڈرز ہیں وہ بیرون ملک اثاثے بنا رہے ہوتے ہیں، اور جو یہاں پہ رہتا مزدور ہے وہ سارا سال دوسروں کے مکان بنا کے خود بغیر مکان کے جو ہے وہ اس دنیا میں آتا ہے اور چلا جاتا ہے. تو اس کی فکر ہونی چاہیے. اور پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ عوام کے حق میں اور عام مزدور کے لیے جو ہے وہ کردار ادا کرتی ہے. دستاسو په خیال باندې بجٹ عوام دوست بجٹ دی. ګوري چې کوم دا اوس موجوده صورتحال دی او چې کوم زمونږ د معیشت کوم صورتحال دی چې هغه د بیان نه بهر دی، چې مونږ وایو چې کوم زمونږ ضرورتونه دي او کوم بجټ یا به پوره شي، نو بالکل مشکل حالات دي. خو په دې مشکل حالات کې چې تاسو ګورئ چې څه څیزونو ته سبسیډي ورکړې شوې ده، څه باندې مختلف حوالې سره ریلیف دی، اور پیټرولیم مصنوعات چې ګورئ په هغې کې کمی راوستې ده. نو اور بل زه دا وایم چې کوم روس سره اوس پیکیج دی د آیل حوالې سره، نو دا ټول هغه څیزونه دي چې زموږ په بجټ به ضرور اثر انداز کیږي، او چې کوم مشکلات دي موږ سره، نو هغه ګرانی به یقینا کنټرول شي. دا نشم ویلی او دا به زه وایم چې غلط بیاني وي زما، چې زه وایم چې په دې به ټول خوشحاله شي. خوشحالی خو به نه، خو کم از کم گزارې حال به وي چې کم حالات دي هغې ته کتو مطابق به څه نه څه تسلي وي د حکومت چې ان ون وے اور دی ادر څه ریلیف ملاو شو.
خو دا به ضرور ویل غواړم چې کوم مونږ وسایل دي او کوم پالیسی دا کاغه حکومت یو سسټینډ کی او مخې ته هغې زمونږ د وسایل چې کوم زمونږ پاکستان کې نعمتونه دي په هغې یو صحیح پالیسی په صحیح ډایرکشن کې لاړ شي او زه به وایم چې د IMF نه به مونږ خلاص شو اور مونږ به په خپلو پالیسیانو کې آزاد یو نو مونږ به نه دا د بجلی بلونه چې کوم ورځ تر ورځه زیاتیږي چې کوم د پیټرولیم لیوي باندې مونږ باندې قدغن لګې شوی دی دا ټول مسایل به حل شي خو دې ته به لږ ټایم پکار وي او د عوام کوپریشن به هم ضرور پکار وي. بجټ کې سرکاري ملازمینو نه علاوه د یو عام غریب تن دپاره څه ریلیف تاسو ته په نظر راغلی دی؟ ګوري دا بجټ چې کوم دی هغې کې یو ټارګیټ کېښولی شوی وي چې په دې به ټیکس کلیکشن وي نو دا ټیکس کلیکشن بیا مختلف وي ډایرکټ هم وي انډایرکټ هم وي نو یو عوام که هغه ریړۍ لګوي که هغه دکاندار دی که هغه کوم هم کاروبار دی وړوکي نه واخله د غټ مال چلولو پورې چې کوم بزنسمین دی په هغه یو قسم ټیکس چې کوم دی هغه هر چا باندې لګي نو د چا آمدن چې زیات دی نو هغه باندې خو دوره فرق نه پرېوځي خو چې چا آمدن کم دی هغه خو ضرور د هغې صورتحال هغه ته ګرانه وي خو چې کوم حکومت اوس ټیکسز کې څه ریلیف ورکوي څه بجلیو کې سلیبس دی ګیس میټرز کې سلیبز مختص کړي دي او چې کم غریبانو نو هغې د وجې نه انرژیز کنزمپشن کې هغه زه وایم چې مختلف حوالې سره هغې ته بیا یو قسم انډایرکټ که نه نو هغه ریلیف به میلاو شي ډایرکټلی په دې حوالې سره. حد نه سوا شوې مهنګایۍ په حواله سره تاسو غریب ولس ته پیغام څه لرئ؟ بالکل دې کې شک نشته چې مهنګایي صرف پاکستان کې نه بلکې اوورال په دنیا کې چې تاسو وګورئ امریکې غوندې سوپر پاور چې کم دی عام د ریسیشن اوس نن سبا هغوی ته مشکلات دي او په مخه دی هغوی نو پاکستان کې خو زمونږ چې دا نو زیاته تر طبقه چې زه وایم چې میډل کلاس و هغه هم خطې غربت نه لاندې راغله د مهنګاهي د وجې نه هغه انډیکیټرز چې کوم دي مونږ سره ډېر خطرناک صورتحال ته راغلل خو زه به بیا دا وایم چې زمونږ عوام چې کوم دی هغه زه وایم چې الحمدلله یو اسلامي مملکت دی او د هغوی عقیده دومره مضبوطه ده په خپل رب باندې چې رب پیدا کړي او رازق الله دی نو هغسې صورتحال نشته څنګه چې زه وایم چې د بهر ملکونو ته وګورئ چې کم سړکونه ډک دي کم مشکلات دي د مهنګایي او باوجود د دې چې ریاست د هغوی ذمهداري اخلي ریاست هغوی ته هر قسم سهولتونه ورکوي دلته هغسې سهولت هم نشته دی چې کم پکار دی او چې کم زمونږ عمر لا چې کومه ده بینګ مسلم دلته نه ده امپلیمنټ خو په یو کې دا په بار ملکونو کې هغوی کوي او هغې مطابق ریاست کم ریلیف ورکوي هغې نه باوجود هغوی ریاست ډېر په مشکلاتو کې دی نو دلته الحمدلله هغه ایمانی قوت دی زه وایم چې په هغې باندې خلک وخت تیروي اور الله دې کړي چې زمونږ دا الله ساتي سهاره ده بالکل دا زه وایم چې دا د الله سهاره ده چې هغه خلک مطمئن دي کنې ادروایز دی صورتحال ته چې وګورو نو هغه اطمینان بخش نه دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے خیال سے تو ہے انسان گورنمنٹ جتنا کچھ کر سکتی تھی جتنا لیوریجز آپ انڈر پریویلیج لوگوں کو دے سکتے تھے جتنی آپ مدد کر سکتے تھے ہم کر رہے ہیں اور آگے بھی کرتے رہیں گے انشاءاللہ. یہ تو نہیں یہ آخری تو نہیں ہے نا کہ اس کے بعد سے ہمیں کبھی موقع نہیں ملے گا یا یہ بھی نہیں ہے کہ جی وہ وقت کبھی نہیں آئے گا کہ جب ہم لوگوں کو کر سکیں اور جہاں تک کرنا ہے ہم کرتے رہیں گے اور پہلے بھی کیا ہے آج بھی کریں گے اور آئندہ بھی کریں گے. سرکاری ملازمین کے علاوہ ایک عام غریب آدمی کے لیے کوئی ریلیف آپ کو نظر آیا ہے یا نظر آ رہا ہے؟ نہیں کیوں نہیں نظر آ رہا ہے دیکھیں نا جب آپ کی یہ سب کچھ ہوگی نا وہ جولائی کے بعد ہوگی جب بجٹ پاس ہو جائے گا تو جتنی آپ نے لیوریجز دیا ہے جتنی آپ نے ٹیکس کو کاٹا ہے جتنی آپ نے چیزوں میں کمی کی ہے وہ سب آپ کو انشاءاللہ تعالی جولائی کے مہینے سے نظر آئے گی جب بجٹ پاس ہو جائے گا اس کے بعد اور آپ خود دیکھیں گے فرق انشاءاللہ ضرور پڑے گا. ہم پہلے بھی کوشش کرتے جیسے میں نے بتایا پہلے بھی 2013 سے 18 میں ہمارے حالات ایسے تو نہیں تھے جب ہم نے ٹیک اوور کیا تھا بہت مشکل حالات تھے اس میں بھی آخر ہم نے قابو پایا تھا نا. تو یہ مشکل حالات میں ہم کوشش کر سکتے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی اللہ خیر کرے گا. سب سے زیادہ مہنگائی میں ایک عام غریب آدمی کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ ان کو میں کیا پیغام دوں ان کی پریشانی کو ان کی مشکلات کو ہم بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں اور ہم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں ہم آپ کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو ہم ہی آپ کی مدد کر کے آپ کو آگے بڑھائیں گے. ہم کسی فینٹیسی دنیا میں نہیں رہتے اسی دنیا میں رہتے ہیں
जहाँ तक बजट की बात कही, कोशिश की गई, जिससे आपको भी याद होगा कि लास्ट टाइम हम तनख्वाहों में इजाफा नहीं कर सके थे और पेंशन में इजाफा नहीं कर सके थे। तो एक रिलीफ देने की डेफिनेटली, पाकिस्तान में बहुत महंगाई है, IMF के साथ डील भी आपके सामने है कि वो अभी तक नहीं हो पा रही और हमें बहुत सी चीज़ों को देखना पड़ रहा है। मईशत का बहुत बुरे हालात हैं पाकिस्तान में, जिसको संभालने की कोशिश की जा रही है। उसमें एक मैं कहती हूँ कि अगर मैं पेंशन को और इसकी इंक्रीज़ को जो 30% 35% है, उसको अगर मैं थोड़ा सा हवा का झोंका कहूँ तो मेरे ख्याल से कुछ कोशिश की गई है। आपने ये भी देखा कि सोलर सेक्टर को भी रिलीफ दिया गया, IT सेक्टर को भी रिलीफ दिया गया। ऐसा नहीं होता कि आज आप रिलीफ दें और कल जो है वो पब्लिक आपके सामने आ जाएगी कि जी हमें बहुत ज़्यादा रिलीफ दिया गया। ये ऑन गोइंग चीज़ें होती हैं, ये इसको टाइम लगता है, लेकिन एक प्रोसेस होता है जिस तरह आप कह सकते हैं कि शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ होती हैं। इसी तरह ये एक कोशिश की गई है कि हम IT सेक्टर में पाकिस्तान में उस डेवलपमेंट के उस पोर्शन को जो है वो रिलीफ दे सकें। बजट में सरकारी मुलाजमीन के अलावा एक आम गरीब आदमी के लिए कोई रिलीफ आपको नज़र आया या नज़र आ रहा है? मैंने फिर वही बात की कि जितने भी सेक्टर्स में कुछ ना कुछ हद तक रिलीफ दिया गया है, वो उस रिलीफ को देने का मकसद ये है कि उसका जो समरात हैं वो आम पब्लिक तक जाए। जहाँ तक आपको भी पता है कि रूस का जो तेल अभी आया, जो अभी रिफ़ाइन होने के लिए गया, पहुँचा है, कल तक पहुँच गया था वो, तो वो भी एक रिलीफ का है, जिसमें इंशाल्लाह ताला 30-40 रुपीज़ जो है वो पेट्रोल नीचे आएगा। तो मेरे ख्याल से ये एक अच्छा रिलीफ, क्योंकि इंटरलिंक है पेट्रोल की कीमतें जो है बाकी चीज़ों की कीमतों से, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन एक बहुत बड़ा फैक्टर है चीज़ों के यहाँ से वहाँ मूवमेंट का। तो मेरे ख्याल से एक रिलीफ की कोशिश की जा रही है। सबसे ज़्यादा महंगाई में जो गरीब तबका मुतासर हो रहा है, आपका उनके लिए पैगाम क्या है? बड़ा ही मुश्किल सवाल पूछा है। हुकूमत कोशिश ही कर रही है और अल्लाह करे कि हम इसके समरात जो है वो आम पब्लिक तक जितनी जल्दी हो सके उसको करें। मुश्किल वक्त है। बीइंग अ कौम मैं यही कह सकती हूँ, मेरा बच्चा भी भूखा सो रहा हो तो मुझे रात को नींद नहीं आएगी, आपका बच्चा भी भूखा सो रहा होगा तो आपको नींद नहीं आएगी। मैं अपनी आवाम को ये कह सकती हूँ, ये बहुत मुश्किल वक्त है। बस पाकिस्तान के लिए दुआ करें और दुआ करें कि जो हुक्मरान है वो कोई भी हो, किसी भी पार्टी से हो, कोई भी हो, पाकिस्तान के जो हुक्मरान है वो पाकिस्तान के लिए अच्छा फ़ैसला कर सके। बजट अवाम दोस्त बजट है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बजट ही अवाम दोस्त है इसलिए कि IMF की मदद के बगैर, IMF की इमदाद के बगैर, IMF के तावन के बगैर एक ऐसा बजट दिया गया है जिसमें 30 से 35% सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह बढ़ी है, जिसमें डेली वेजेस वालों को 25,000 से 32,000 किया गया है, जिसमें दिहाड़ीदार मजदूर को भी महंगाई से निपटने के लिए इंसेंटिव रखे गए हैं, जिसमें पाकिस्तान में एक्सपोर्ट के लिए बहुत मेहनत की गई। ये बजट पाकिस्तान की 75 साल तारीख का ऐसा बजट है जो इत्तेहादी गवर्नमेंट ने दिया है, जो PDM ने दिया है, जो तमाम सियासी जमातों ने दिया है, और उन्होंने अपना मफाद, अपनी सियासत को पाकिस्तान की रियासत पर कुर्बान करते हुए ये बजट बना के दिया है। बजट में सरकारी मुलाजमीन के अलावा एक आम गरीब आदमी के लिए कोई रिलीफ आपको नज़र आ रहा है या नज़र आया है? आया इसलिए कि जो आम आदमी है, डेली वेजेस वाला, दिहाड़ीदार मजदूर और जो घरेलू मुलाजमीन है, उनकी तनख्वाहों में भी इजाफा किया गया है। पेंशनर्स की पेंशन में 17.5% इजाफा किया गया है। उन मजदूरों की 25,000 माहवार आमदन से उनको 32,000 माहवार किया गया है, इसीलिए कि वो महंगाई के लिए निपट सके। सबसे ज़्यादा महंगाई के हवाले से आपका गरीब आवाम के लिए पैगाम क्या है? ये सही है कि हम महंगाई को कम नहीं कर सके, लेकिन हमारी कोशिश है और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला करे जब हम नए इलेक्शन में जाएं तो हमारी जो महंगाई है ये ख़त्म भी हो चुकी हो, और सबसे बड़ी बात जो है कि इस महंगाई के खात्मे के लिए तमाम शहरियों को मिल के काम करना होगा। जो टैक्स नेट में नहीं है उन्हें रेवेन्यू के लिए जमा करा के पाकिस्तान की माशी हालत को खुद से बेहतर बनाना होगा। बजट अवाम दोस्त बजट है? जी जी बिल्कुल। आप देखिए, ये पहला बजट है जो 4 सालों के बाद एक आवाम के लिए रिलीफ जिसमें मिला है। कोई नए टैक्स नहीं लगाए गए, और इवन सैलरीज को भी आप देख लें 30%, 35% वो भी इंक्रीज़ हो गए। इससे अच्छा बजट हो ही नहीं सकता था। जिस तरीके से लाडले ने जो गवर्नमेंट हमें दे के गया था
اس میں جتنی پریشانیاں تھیں، جس میں فنڈز کے مسئلے تھے اور ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا اور آئی ایم ایف کی طرف بھی جا رہا تھا، ہم نہ آئی ایم ایف کی طرف گئے نہ ڈیفالٹ کی طرف گئے، بلکہ ہم نے اتنا کام کیا، محنت کی کہ عوام کو بھی ریلیف دیا اور جو ملک کو بھی آگے لے گئے۔ سرکاری ملازمین کے علاوہ جو غریب طبقہ ہے ان کے لیے کوئی ریلیف آپ کو نظر آیا ہے یا نظر آ رہا ہے؟ جی بالکل، آپ دیکھیں نا، اس میں اگر ہم چاہتے، کیونکہ ملک کے جو حالات تھے سب چیزیں بڑھ سکتی تھی، لیکن کوئی نیا ٹیکس نہیں لگا۔ نیا ٹیکس نہیں لگا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ چیزیں نارمل چیزوں پہ رہیں گی، اور پیٹرول کو بھی آپ نے دیکھا وہ بھی سستا ہوا ہے، تو اس سے بھی قیمتوں میں کم پڑے گا اور یہ عوام کے لیے بڑا ریلیف ہے۔ حد سے زیادہ مہنگائی میں آپ کا غریب عوام کے لیے پیغام کیا ہے؟ غریب عوام کے لیے یہ پیغام ہے کہ پاکستان میں تو میجارٹی غریب عوام کی ہے، اور جس کی وجہ سے یہ حکومتیں بھی چلتی ہیں، تو یہ پہلی حکومت ہے جس نے عوام کا خیال کیا ہے اور آئندہ بھی کرے گی۔ بجٹ عوام دوست بجٹ ہے؟ عوام بجٹ تو میں نہیں کہوں گا، پھر بھی جو حالات کے حساب سے کچھ بہتر ہے۔ باقی میں کہوں، عوام کو کہوں کہ یہ میں مطمئن نہیں ہوں، حالانکہ جو مہنگائی ہے ان کو زیادہ تھوڑا غریبوں کے لیے فوکس کرنا چاہیے۔ ابھی بھی ٹائم نہیں گیا ہے، وہ جو ہے اس پہ جو ہے فائنل بل میں یہ کر سکتے ہیں۔ بجٹ میں سرکاری ملازمین کے علاوہ ایک عام غریب آدمی کے لیے کوئی ریلیف آپ کو نظر آیا ہے؟ یہ دینا چاہیے، تیل سستا کرنا چاہیے، اس پہ امپلیمنٹ کرنا چاہیے، کم سے کم جو ہے آئل کھانے کا ہے، چینی ہے، دال ہے، اس پہ تو سبسڈی دیں یا کچھ اس میں رعایت رکھنی چاہیے ان کو۔ حد سے زیادہ مہنگائی میں آپ کا غریب عوام کے لیے پیغام کیا ہے؟ بھائی دیکھو، جو حالات ہیں ہر بندے کے لیے، غریب تو غریب ہے، پر مڈل کلاس کے لوگ سے پوچھو تو کیسے گزارا ہوتا ہے، بڑی تکلیف میں وقت ہے۔ جو ہے گورنمنٹ کو، جو میں کہہ رہا ہوں، جو کھانے والی چیزیں ان کو سبسڈی دینے چاہیے اور غریبوں کی دعا لینی چاہیے۔ کیا آپ کے خیال میں بجٹ عوام دوست بجٹ ہے؟ جی عوام دوست بجٹ ہے، مگر عوام کی مشکلات بھی ہے۔ غریب عام آدمی کی جو زندگی ہے وہ 32,000 30,000 سے پوری نہیں ہو سکتی، یا تنخواہ پیشہ جو لوگ ہیں 40,000۔ ہم سمجھتے ہیں، ہمیں احساس ہے، ہمیں ذرا یہ نہیں کہتے کہ ہم آٹے اور چینی کے بھاؤ کے کم کرنے کے لیے، ہم بالکل چاہتے ہیں کہ عام آدمی کو ریلیف ملے، اور جتنے بھی مشکلات ہیں، چیلنجز ہیں خزانے میں جو حکومت کو، اس میں جو بہتر بجٹ ہو سکتا تھا ہم نے پیش کیا ہے۔ بجٹ میں سرکاری ملازمین کے علاوہ ایک عام غریب آدمی کے لیے کوئی ریلیف آپ کو نظر آیا ہے یا نظر آ رہا ہے؟ جی، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں پیسے بڑھائے گئے ہیں اور وہ ریلیف عام آدمی کو ملے گا۔ حد سے زیادہ مہنگائی میں آپ کا غریب لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ دیکھیں، میں تو یہ نہیں کہوں گا چائے نہ پئیں، جو ہے مرغن غذا نہ کھائیں، یہ میں کوئی مشورہ نہیں دیتا ہوں۔ جو جتنا افورڈ کرتا ہے وہ اس طرح کی اپنی زندگی گزارے، میری یہی رائے۔ کیا آپ کے خیال میں بجٹ عوام دوست بجٹ ہے؟ ابھی تک تو یہی لگ رہا ہے عوام دوست ہے۔ دیکھو نا کیسی عجیب بات ہے کہ پہلی مرتبہ لوگوں کا ذہن جو ہے وہ مطمئن ہوا ہے کہ کوئی ایسی خبر نہیں آئی کہ پیٹرول مہنگا ہو گیا، سگریٹ مہنگے ہو گئے، مشروبات مہنگے ہو گئے، اور کیا چاہیے۔ بجٹ میں سرکاری ملازمین کے علاوہ ایک عام غریب آدمی کے لیے کوئی ریلیف آپ کو نظر آیا ہے یا نظر آ رہا ہے؟ اس میں ایک ریلیف ہے نا، انہوں نے 32,000 روپے ان کی وہ کی ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ ہیں وہ ان کو دیتے ہیں یا نہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے گورنمنٹ کا طریقہ کار جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ معیشت جو ہے وہ ترقی کرے، یعنی کاروباری زندگی جو ہے چلے۔ اس کے لیے انہوں نے کافی اسٹیپ لیے ہیں، مثلاً انویسٹمنٹ کے لیے لوگوں کو یہ بھی دعوت دی کہ آپ 1 لاکھ روپیہ باہر سے بھیج دیں، 1 لاکھ ڈالر، پوچھا نہیں جائے گا، ظاہر ہے وہ انویسٹمنٹ آئے گی تو پھر وہ عام کاروباری زندگی میں لگے گی۔ اسی طرح اور بہت سے اقدامات کیے گئے ہیں جس سے یہ ہوگا کہ عام کاروباری زندگی جو ہے وہ بڑھے گا، یعنی جیسے جو ترقیاتی بجٹ تھا وہ کم کر کے 385 ارب کر دیا تھا 1200 سے، ہم اسے دوبارہ 1200 پر لے گئے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب انہوں نے کٹ کیا تھا تو ایک دن میں 6 لاکھ لوگ بے روزگار ہو گئے تھے۔ اب جب اتنی مالیت کے پروجیکٹ چلیں گے تو 6-7 لوگ جو ہیں مزید اپنے اس پر جاب پر ہیں وہ آ جائیں گے۔ یہی اقدامات ہوتے ہیں جو کرنے ہوتے ہیں۔ حد سے زیادہ مہنگائی میں آپ کا غریب عوام کے لیے پیغام کیا ہے؟ کچھ نہیں، وہ اپنا کام بیچارے، کام تو گورنمنٹ کا ہے نا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ غریب عوام تو ہیں اس وقت مطمئن ہوتے ہیں جب آٹا، چینی، یہ چیزیں سستی ہوں، اور گورنمنٹ کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ یہ چیزیں سستی ہوں۔ بجٹ تو کبھی بھی عوام دوست نہیں رہا ہے اس ملک کا،
وہ ہمیشہ جو ہے ان کے بجٹ کے ڈیولپمنٹ کے لیے پیسے نہیں ہوتے، مزید جاب کے لیے تو پیسے نہیں ہوتے، وہ سارے پیسے جو ہے نن ڈیولپمنٹ اور جو قرض ہیں ان پر خرچ ہوتا ہے. تو عوام دوست کیسے ہو سکتی ہے؟ عوام دوست لگتے ہے جو عوام پہ کوئی پیسہ بچے. کیا آپ کے خیال میں جو باقی غریب طبقہ ہے ان کے لیے اب تک آپ کو کسی نے بتایا ہے یا کہ ان کو بھی کوئی ریلیف ملا ہے یا ریلیف نظر آ رہا ہے؟ نہیں تو مشکل ہے، کیونکہ جس مہنگائی جس حد تک اوپر ہے تو اسی حساب سے تو نہ تنخواہیں نہ ویجز ملتی ہیں اس ملک میں، تو بہت ہی ناکافی ہیں. تو تنخواہ بھی ہو یا جو باقی جو اخراجات ہیں لوگوں کے پورے نہیں ہوتے. تو اب اس مہنگائی میں کتنے حد تک ان کو ریلیف ملتی ہے مشکل ہے. تو کیونکہ پیسے بہت کم ہیں ہمارے حکومت کے پاس. زیادہ مہنگائی کے حوالے سے اور خاص کر غریب کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ کیا پیغام دینا چاہیں گے غریبوں کو؟ نہیں، غریبوں کے لیے پیغام یہ ہے کہ ان کی غریب کی حکومت ہے. غریب جو ہے اپنا ووٹ جو ہے غریب کے لیے استعمال کرے، جو ان کا ہمدرد ہو، خیر خواہ ہو، ان کے ساتھ ایماندار ہو. یہ جو جس وقت جو حکومت میں اشرافیہ ہے ان کی آپس کی لڑائیاں ہیں، اب عوام کے لیے کوئی تو سوچتا نہیں. غریب کے لیے کسی کی توجہ ہی نہیں ہے کہ اس پہ کیا گزر رہا ہے. جی ہاں، غریب کے لیے کوئی توجہ نہیں ہے. پھر قرضے اتنے بڑھ گئے ہیں تو اب سوچتے ہیں تو IMF کے قرضوں کی ادائیگی کے بارے میں، ٹھیک ہے نا. عوام کے لیے تو کوئی نہیں سوچتا، عوام کے ریلیف کے لیے نہیں سوچتا. عوام اس ملک میں جس حساب میں ہے اللہ خیری کرے، دعا ہی کر سکتے ہیں غریب پاکستان کے عوام کے لیے. تو بڑے مشکل حالات ہیں. دا عوام دوست ځکه نه دی چې یو ډېر تکلیف دی ماحول کې موږ په حکومت کې راغلي یو او په کم پوزیشن کې چې موږ ګورنمنټ اخیستی دی. په څه ټیم چې موږ ګورنمنټ اخیستو په هغه ټیم کې د PTI MNAs به دا ویل چې څرنګه به موږ الیکشن ته ځو. دا یو علیحده خبره ده چې نن رژیم چینج یا ماحول او نن ماحول داسې جوړ شو چې هغو انټي پاکستان ته یې لاړو نو پولیټیکلی انوایرمنټ چینج شو. ادروایز د دو د نالایکي د وجه موږ هغه ځای ته روانو چې موږ به ښه خپل په اوازو باندې اورېدو چې پاکستان ډیفالټ ہونے جا رہا ہے، پاکستان ډیفالټ کیږي. نو الحمدلله ډیفالټ نه بچ شو. مشکل وخت دی لیکن بهتري به راځي. بجټ کې سرکاري ملازمینو نه علاوه چې کوم عام یو غریب تن دی د هغې دپاره څه ریلیف تاسو ته په نظر راځي یا مطلب د دوی دپاره څه اقدامات شوي دي؟ که چېرته د دغه ته لاړو موږ IMF ته نو زه په دې پوهېږم چې بیا به انشاءالله عام عوام غریب څه بهتري ته ځي. او که خدای نه خواسته هغه نه وشو او موږ لاړو سیکنډ بلاک ته هم انشاءالله تعالی ریلیف به لازمي د الیکشن نه مخکې پاکستاني عوام ته میلایي. حد نه سوا شوې مهنګایۍ کې غریب ولس چې کوم یو غریب تن وي هغوی ته تاسو پیغام څه لرئ؟ غریب دپاره صرف پیغام او د خلکو دپاره نو انشاءالله غریب ته دا پیغام دی چې موږ د هر پاکستاني هغه سړي سره چې کم د دې سفید پوش غریب سړی پاکستانی د مزدور دی د هغه سره موږ پاکستان پیپلز پارټي ولاړه ده. اور انشاءالله تعالی سندھ کې خو موږ ښه کلاو ریلیف ورکوو، انشاءالله په وفاق کې به هم ورکوو. کیا آپ کے خیال میں بجٹ عوام دوست بجٹ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایسے مشکل حالات میں میرا خیال ہے کہ اچھا بجٹ ہے، عوام کو ریلیف بھی ہے اور جو حالات ہیں بلکہ نکات تو یہ کہتے ہیں کہ جی کہ یہ PDM حکومت نے اور خاص طور پہ نون لیگ والوں نے صرف وہ 2 مہینے کے لیے دیا ہے کہ باقی کا سارا ملبہ وہ کیئر ٹیکرز پہ یا آنے والی حکومت پہ پڑے گا. تو یہ اپنا اچھا بجٹ دے کے وہ میرے حساب میں بڑا بیلنس بجٹ ہے. بجٹ میں سرکاری ملازمین کے علاوہ ایک عام غریب آدمی کے لیے کوئی ریلیف آپ کو نظر آیا ہے یا نظر آ رہا ہے؟ ہے نا جی، ہے ریلیف سارا ہے. پورا بجٹ پڑھیں تو جی کہ عوام کے لیے ہی ریلیف ہے. زیادہ مہنگائی میں ایک عام غریب آدمی کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں جی کہ پیوستر شجر سے امیدیں باہر رکھ، ہم نے وہ 4 سالوں کا گن صاف کرنا ہے اور انشاءاللہ وی آر رائٹ آن ٹریک. اور اگلے کچھ مہینوں میں آپ کو ثمرات نظر آئیں گے جی انشاءاللہ. بجٹ عوام دوست نه دی، عوام دشمن دی، غریب دشمن دی. تاسو ګورئ نن سټیټ منسټر فاینانس چې ده عایشه غوث پاشا هغې دا ویلي دي چې 9th ریویو دپاره مونږ مطلب دا دا بجټ جوړ کړی دی
نه دا بجټ خو د آی ایم اف د خوشحالولو دپاره جوړ شوی دی. جدا خبره ده چې تیر یو کال داسې دي دا کوشش کوي چې آی ایم اف خوشحاله کړي، د هغې دپاره د خلکو سرمن ویسته او د ګرانې بمونه په خلکو باندې وروله او بدترین قسمه تکلیفونه خلکو ته ورکړله، خو آی ایم اف بیا هم نه خوشحالېږي. آی ایم اف چې دې ته ووایي دا زموږ 3 مطالبات دي هغه پوره کړي، هغې ګول پوسټ چینج کړي، نور ورته 3 کړي چې هغه 3 پوره کړي، نور ورته 3 کړي. نو هغه خو په خپله وزیر خزانه او حکومت وایي چې دا د آی ایم اف د خوشحالولو لپاره دی او په کار دا دی چې آی ایم اف د دې بجټ نه پس موږ ته هغه خپل $1 ارب قرض چې کوم دی نو هغه راکړي. نو دا عوام دوست، پاکستان دوست، غریب دوست بجټ نه دی، دا آی ایم اف د خوشحالولو لپاره بجټ دی او دې په نتیجه کې او پاکستان نور معاشي دلدل ته ورداخلېږي او عوام د باندې به د مهنګای نور تکلیف راځي. د سرکاري ملازمینو نه علاوه چې کوم غریب ولس دی د هغوی دپاره څه ریلیف تاسو ته په نظر راغلی دی؟ ګوره چې غریب ولس ته به ریلیف هغې میلاویږي چې د بجلۍ قیمتونه کم شي، د پټرول ډیزل قیمتونه کم شي، د ګیس قیمتونه کم شي، د ادویاتو قیمتونه کم شي، د چای، چینی، اوړو، غوړو، ریج، دالونو قیمتونه کم شي. د دې قیمتونه خو په بر روان دي. نن اخبار کې خبر دی چې تقریبا 1.5 روپۍ بجلی یونټ حکومت اضافه وکړله. نو چې کله ته د دې څیزونو قیمتونه نه کمې نو که ته بیا هر څومره چغې ووهې چې زه غریب ته ریلیف ورکول غواړم او دا د غریبو دوست بجټ دی، نو دا بیا فراډ دی، دا دھوکه ده او د دې حقیقت سره هېڅ تعلق نشته. داسې شوې مهنګایي کې تاسو غریب ولس ته پیغام څه لرئ؟ زما غریب ولس ته دا پیغام دی چې په دې غربت کې خپل چې فاینانشل مینجمنټ دی هغه هم وکړي او دې سره سره په خپل خوا وشا کې چې څومره غریبانان دي، معاشي تنګ دستی ښکار دي. نو د اسلام چې کوم تعلیم دی د خیراتو، د صدقاتو، د زکاتو او د قرض حسنه او په خپل تکلیف کې خپل یو وګړي سره رور سره مرسته او کومک هغه هم پکار دی چې په دې وطن کې کونډې دي، یتیمانان دي، معذوره اپاهجه خلک دی، هغې سره مطلب دا ریاست خو نشي کولی، ریاست خو نه کوي، د ریاست خو ترجیح نه ده، نو چې کم از کم هغې نظر انداز نشي او هغې سره څه ناڅه مدد وشي. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان حالات میں اس سے اچھا بجٹ پیش نہیں ہو سکتا. جتنی ملازمین کی تنخواہیں بڑھائی گئیں یا بالخصوص ایگریکلچر کو جس طریقے ٹارگٹ کیا گیا ہے. ایگریکلچر ہماری معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے اور وہی ایک ایسا سیکٹر ہے جو بہت کم مدت میں اپنے رزلٹ دے سکتا ہے. انشاءاللہ کسان خوشحال ہوگا تو پاکستان بھی خوشحال ہوگا. ان حالات میں اگر آپ یہ کہیں کہ اربوں روپے صرف سبسڈی میں دے دیے جائیں تو یہ میرے خیال ہے خام خیالی ہے. گورنمنٹ کے بس کی یہ بات نہیں. لیکن ہر ممکن انہوں نے کوشش کی ہے کہ کوئی نیا ٹیکس نہ لگے، لوگوں پہ اس کا بوجھ نہ بڑھے. بجٹ میں سرکاری ملازمین کے علاوہ ایک عام غریب آدمی کے لیے کوئی ریلیف آپ کو نظر آیا ہے یا نظر آ رہا ہے؟ مجھے تو اس میں سب سے اچھا ریلیف یہی نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے جہاں پہ آئی ٹی کے شعبے کو ٹارگٹ کیا ہے اس میں غریب کا بچہ بھی مستفید ہوگا. انہوں نے ایگریکلچر کو مستفید کیا ہے تو چھوٹا کسان اس سے مستفید ہوگا، وہ بھی ایک غریب پرسن ہے. عام آدمی کو بھی ٹارگٹ کیا گیا ہے. بے نظیر انکم سپورٹ میں بہت سی سبسڈی رکھی گئی ہے. انشاءاللہ عوام کی مشکلات جو ہیں وہ حکومت کی نظر میں اور اس کو دور کرنے کی ہر ممکن کوشش ہوگی. حد سے زیادہ مہنگائی میں آپ کا غریب عوام کے لیے پیغام کیا ہے؟ مہنگائی ہے، اس میں کوئی شک شبے والی بات نہیں، لیکن ہمارا ایک المیہ یہ بھی ہے نا کہ گھر کے ہم 11 لوگ ہیں تو ایک نے کما کے لے آنا ہے، 10 نے بیٹھ کے کھانا ہے. میرا عوام کے لیے یہی میسج ہے کہ بچوں کو ٹیکنیکل ایجوکیشن دیں تاکہ وہ معاشرے کے لیے اور اپنے خاندان کے لیے مفید ثابت. کار بندے عوام دوست بجٹ دی. بسم الله الرحمن الرحیم. بجټ خو به شاید داسې بجټ نه وي چې هغه د عوامو ټول مشکلات حل کړي، ځکه لکه په کارو خو چونکې درې نیم کاله چې دا بجټ یا دا ملک معیشت چې څومره تللی و په دغه حواله باندې بیا عوام دوست هم دی او غریب دوست هم دی.
ځکه چې پاکستان د هغه خلکو چې د پاکستان دشمنانو هغه بالکل دیواله کړی او در دې چې دا بجټ په پیښیږي نه او تاسو وینئ چې IMF کومې ډرامې اوس هم د مشترکي د پاره د دې چې د دوی بجټ پیښ نشي خو الحمدلله موږ پر الله باندې بروسه ده او بیا هم زموږ دروسه پورې د پیډیم موږ کوشش کړی دی په هر شي کې چې هغه وختي تور پورې اهم پل اهم وي نو په هغه باندې دا شی په دې واره بجټ دوستي عوام دوستي چې بالکل چې دا بجټ نه وای پیښ شوی نو د پاکستان د ماتېدو خطر به و لیکن په دغه وجه باندې چې پیښ شو او بیا په هغه کې ډیر زیات نور ټکسونه نه ولګېدل او بچاو وسلو دا ډیره غټه خبره ده چې عوامو ته د دې پته نشته بجټ کې د سرکاري ملازمینو نه علاوه د یو عام غریب تن لپاره څه ریلیف تاسو ته په نظر راغلی دی یا په نظر راځي خبره دا ده چې د هغه دپاره به هم چې دا اوس کوم موږ محنتونه روان کړي دي او تاسو به لږ چې موږ د دې مشکله څخه ځان وباسو ځکه چې پر موږ باندې چې کوم دباو دی هغه دباو دا دی چې کومې بانې کوي ابانې موږ پر کوم پر هغه سربیره لا هم د موږ سره ایمې پر لار نه ځي هغه دا چې د بجلی بیل به نه کموي او پلان به نه کوي نور زیات کا او ګیس زیات کا او تیل زیات کا نو په دې وجه دا ټول د عوامو شیان دي چې په دې موږ جګړه کړې ده او په دې باندې موږ د ځان محنت کړی دي او دې سره درېدلي یو ډټ کر کې چې تر اوسه پورې دې د موږ سره پر لار هم پر نه دي تللي هغه دغه وجه ده چې موږ پر عوامو نور بوج نه راولو چونکې د پاکستان معیشت دغسې جوړ کړی دی دا بچاو موږ کوو چې د عوام کني د عوامو به نور په دغه د ظلم په دغه کې نور پیساویږي نور به په دې مشکلاتو کې په دې دلدل کې پیساویږي لیکن دا هغه دلدل څه د بچاوېدو په دې کې ډېر شیان دي چې هغه موږ تقاضا ده او موږ نه کوو هغه د عوامو دپاره ریلیف دی سوا شوی دوباره حد نه سوا شوی مهنګایي په حواله سره ستاسو غریب ولس ته پیغام څه دی زموږ د غریب ولس ته پیغام دا دی چې د حد نه سوا شوې دا چې کومه مهنګایي ده څه مصنوعي موږ هم پکې جوړه کړې ده هم موږ ته پاته ده چې کوم ظلم موږ په خپل هم کوو ذخیره اندوزي موږ کوو او دغه خپل شی چې دا نسته دا بیا بل ځای ته موږ وړو د خپل ځان دپاره د یو کور د ګټې دپاره نو داسې شیان نه دي په کار چې موږ مصنوعي جوړ کړو په کار دا ده چې په عوام په داسې مشکلاتو کې دي مصنوعي باید چې ذخیره اندوزي چې په شریعت کې حرامه ده په اسلام کې حرامه ده دا باید چې نه اوسي په پاکستان کې الحمدلله هر څه ډېر غنم ډېر دي برډ ډېره ده غوړي ډېر دي هر څه شته خو موږ هم څه مصنوعي قلت پر ځان جوړ کړی دی او خپلې پیسې هغه په ډالرو کې کنورټ کوو او دا خپله دا چې کومه زموږ خپله ثقه ده یا زموږ خپل هغه پیسې دي هغه موږ اهمیت نه ورکو او پر خدای مې عقیده نشته پر قرآن مې عقیده نشته پر امریکا مې عقیده ده لیکن دا به ګورو موږ چې زموږ خپلې پیسې موږ د ډالر د غلامۍ څخه څنګه آزادوو دا به اوس موږ انشاءالله ودې قوم ته د عوامو ته ښکاره کوو کیا آپ کے خیال میں بجٹ عوام دوست بجٹ ہے جی میرا خیال ہے کہ اس بجٹ کے اوپر کرٹیسزم نہ ہونا لوگوں کا جو ہے ناکافی تو ہو سکتا ہے لیکن اس کو عوام دوست بجٹ جو ہے دوست دشمن سب نے کہا ہے ناکافی ہو سکتا ہے جتنی مہنگائی ہے اس کو 100% ہم میٹ نہیں کر سکے لیکن آنے والے دنوں میں اس کے بھی انتظامات ان شاء اللہ تعالیٰ ہو جائیں گے سرکاری ملازمین کے علاوہ ایک عام غریب آدمی کے لیے کوئی ریلیف آپ کو نظر آیا ہے یا نظر آ رہا ہے دیکھیں جی بالکل عام آدمی کے لیے بھی بجٹ میں جو ہے چیزیں رکھی گئی ہیں آپ اندازہ لگا لیں کہ پینشنز جو ہیں وہ سرکاری ملازمین تو نہیں ہیں ان کو بھی ریلیف 17.5% دی گئی ہے یہ بہت بڑا طبقہ ہے پینشنرز کا پاکستان میں یہ لاکھوں کروڑوں میں لوگ اگر تمام اداروں کے آپ دیکھیں حکومت کے تو آپ کو نظر آئیں گے اسی طرح کوئی نئے ٹیکسز نہیں لگائے گئے جو عام آدمی کی زندگی کے اوپر جو ہے منفی اثرات مرتب کریں جو ہے اس کو بھی اوائڈ کیا گیا ہے زیادہ مہنگائی میں ایک عام غریب آدمی کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے انشاءاللہ تعالیٰ مشکل وقت ہے اور کچھ بنیادی تبدیلیاں ہمیں اپنی معیشت کے مختلف شعبہ جات جو ہیں ان میں لانے کی ضرورت ہے جس سے عام آدمی کی جو ہے وہ اس کی زندگی بہتر ہو سکتی ہے اور پچھلا 1 سال جو ہے وہ زیادہ تر معیشت کے علاوہ جو ہے اس کے اوپر سیاست کا انفلوئنس زیادہ رہا ہے تو الیکشن آنے والے ہیں الیکشن کے بعد اگر سے انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے ایک اسٹیبل گورنمنٹ آئے گی اور اس میں صرف اور صرف جو ہے عوام کے مشکلات کو سامنے رکھتے ہوئے جو ہے پالیسیز بنائی جائیں گی ہمارے یہاں پہ جو ہے سب سے بڑا جو پرابلم جو ہے جو ہمارے پاکستان کا ہمارے اندر کا ہمارے وطن کا پرابلم یہ ہے کہ ریونیو کلیکشن میں بہت زیادہ جو ہے نا وہ کرپشن ہے کئی ہزار ارب روپیہ ریونیو اور اکٹھا کیا جا سکتا ہے جو نہیں ہوتا جو لوگ
टैक्स दे सकते हैं, बिजली का बिल पूरा अदा कर सकते हैं। शहरों के दरमियान में मार्केट्स जो हैं उनके अंदर लोग जो है बिजली 70-80% चोरी करते हैं, तो इससे आवाम आदमी की ज़िंदगी पे असर होता है। वो आवाम आदमी का हक छीन रहे होते हैं जो लोग टैक्स नहीं दे रहे होते और जो बिजली चोरी कर रहे होते हैं। बजट जब बजट आता है ना तो उस पर यही कहा जाता है कि ये अवामी बजट है। तो आपको ये पता है कि जो अवाम है, जो जिनके इस बजट के साथ ताल्लुक भी कोई नहीं, वो कितने परसेंट है इस मुल्क का जो है तनासब उनका, वो तो सबसे ज़्यादा वही है बेचारा। उसका क्या लेना देना इस बजट के साथ? वो तो बजट ये तो होता है उन लोगों के लिए जो आ गई बराज याफ्ता है। वो बेचारा गरीब आदमी तो अपनी उसी तरह की ज़िंदगी गुजारता है, वही कसम पुसी की ज़िंदगी करता है, वही गुजारता जाएगा बस। लेकिन हमने चूँकि कहना ये है ना कि अवामी बजट है। बजट में सरकारी मुलाजमीन के अलावा एक आम गरीब आदमी के लिए कोई रिलीफ आपको नज़र आ रहा है या नज़र आया है? तनख्वाह बढ़वा दी है उन्होंने, वो जो प्राइवेट थी, अल्लाह करे कि उस पर इम्प्लीमेंटेशन हो जाए तो चलो कुछ ना कुछ तो उनका गुजारा मुजारा तो हो जाएगा। पहले भी गुजारा ही करते थे, अब भी गुजारा ही करेंगे। बजट आवाम दोस्त बजट है। इन नामसाइद हालात में ये जो बजट पेश हुआ है, हम समझते हैं कि ये बड़ा बैलेंस बजट है, लेकिन देयर इज़ ऑलवेज रूम फॉर द इम्प्रूवमेंट। हमेशा बजटरी और फिजिकल पॉलिसीज़ जो हैं उनको बेहतर से बेहतर अवाम दोस्त होना चाहिए। बजट में सरकारी मुलाजमीन के अलावा एक आम गरीब आदमी के लिए कोई रिलीफ आपको नज़र आया है या नज़र आ रहा है? तनख्वाहें बढ़ाई गई हैं और हमारी कोशिश है कि अदर तबके के अलावा जो गरीब तबका है, नहीं, डेली वेजेस भी बढ़ाई गई आम आदमी की भी, और उससे ये है कि ये इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में और बेहतरी होगी। लेट्स होप फॉर द बेस्ट। सबसे ज़्यादा महंगाई में एक आम गरीब आदमी के लिए आपका पैगाम क्या है? बस हमें मेहनत करनी चाहिए, थोड़ा सब्र शुक्र भी, इंतहा पसंदी से गुरेज करना चाहिए, और हमें तालीमी तौर पे माशरे को बेहतर करना होगा, और हुनरमंद लेबर हमें पैदा करनी होगी जो अपने रोज़गार का बंदोबस्त खुद कर सके। हुकूमतें कभी भी रोज़गार नहीं दे सकती। कंड्यूसिव एनवायरनमेंट होता है जिसमें माशरे तरक्की करते हैं और आम आदमी की हालत बदलती। कतुन को दे बजट पर हवाला सरा दे पार्लिमानी मेंबरानो तफसीली खबर था सुबह दे दुई हूँ हकीकत के महंगाई डेरा से वाशविदा दे महंगाई दे कमागुल दपारा चुकुम इकदामात ती आगा हम पकार दी गरीब बोलस्ता रिलीफ हम पकार दे दे सरा जमुंग दे प्रोग्राम वक्त सर तरसी दे बल प्रोग्राम दे पारा जमुंग सराव से अल्लाह पामान।